اسلام علیکم ویورس زو ملہ رچتا صبح خ جوړ تکړه صحت مند بوي ویورس د ټول نوال زتا سره وا خبره کلیئر کول واړم مونږ په پریویس ویډیو کې 26 نو انت 30 پر چې څومره پروورس کړی وی هغه کې مونږ سره 27 نمبر چې کوم پروور دی هغه اردو کې زمونږ نه یو ور پاتې شو دی اونګلیا هغه زنن کلیئر کول واړم یعنی اوس کې پنځوي اونګلیا گی مې هي بیا زمونږ سره 60 نمبر کې چې کوم پروورب دی یعنی فاربیڈن فروٹس آر سویٹ هغې اردو مونږ غلط لیکلې هغې اردو دا دو یعنی حرام میں لذت ہے بوکے کو سوکی بیا چپڑی کے برابر دا اردو یې نه ده دا زمونږ سره دا 61 نمبر اردو ده راځئ 61 طرف ته نتھنگ کمز امیس ٹو ا ہنگری مین یعنی بوکے کو سوکی بی چپڑی کے برابر دا دے دا پشتو ایکسپلینیشن دا دے وگے سڑی تا ہر سو خواند ور کئی مطلب دا چے حاجت من کاس تا ہر سو یعنی پکاری گیا بیاز مونگ سرا 62 نمبر کے سوائی دا وائس آف پیپل از دا وائس آف گاڈ یعنی زبان حل کو نکارا خدا سمجھو د دې پښتو کې ایکسپلینیشن دره چې د خلکو رضا د الله رضا وي یعنی چې ډېر خلک په څه رضا وي نو هغه کار کول پکار دی ځکه د اتفاق سبب جوړیږي او الله په خوشحالیږي بیا زموږ سره 63 نمبر کې څه وایي افیئر فیس یعنی مے ہائیڈ افول ہارٹ یعنی شکل ممنا کرتوت کافرا د دې موږ سره ایکسپلینیشن دا ده په ظاهره مسلمان کاری او په زړه کې یې کفر وی یعنی ظاهری او باطنی افعال کې کرونو کې فرق وی بیا زموږ سره 64 نمبر کې سوایي سینفل مین گوئنگ ٹو دا باث ان دا گنجس یعنی د دې اردو صد سوچو ہے یعنی کا کر بیلی حاج کو چلی د دې مطلب دا پښتو کې یعنی پردی مال خوړل او بیا ورسته یعنی توبه استل یا پردی حق وخوري بیا ورسته استغفار کوي دا کله هم نه معاف کیږي ویورس بیا موږ سره 65 نمبر کې سوایي اولف ان لیمس کلوتینګ بوہل میں چوری منہ میں رام رام د دې مطلب دا دی دا انسان په شکل شیطان مطلب دا چې په ظاهره در سره دوستی کړي نو په پټه یعنی په زړه کې در سره یعنی دشمنی یعنی کینه ساتي دا زموږ سره د 65 نمبر زموږ سره ایکسپلینیشن و پښتو کې بیا زموږ سره 66 کې څه وایي ټو مینی کاکس سپویل دا بروت دو ملاو میں مر ہی حرام د دې مطلب دا ده چې په ډیرو کسبانو کې غوا مرداره مطلب څومره چې حالک ډیر وي همرا کار خرابیږي بیا زموږ سره 67 نمبر کې څه وایي لیٹل ڈراپس میک این اوشن یعنی قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے دا قطرے قطرے نا سمندر جوڑی گی یعنی وڑکوٹی ورکوٹی سیزون را جمع کولو سارا غاٹا ڈیرائی جوڑی گی بیا زمونگ سارا 68 لمبر تا وی ورس راشی 68 کی سوئی کیچ ٹائم بائی دا فور لوک یہ دے مطلب دادا چھے وقت وقت کو ہاتھ سے نہ جانے دو وردو یہ دادو اچھا دے پختو کی ایکسپلینیشن دادا چھے وقت ما زیا کوئی مطلب دا چھے یعنی موکا در نن در تا ملاو شوی ده نو دا ما زیا کوئی اللہ علم در کرده ده فائدہ ورنا واخلی بیا زمونږ سره 69 نمبر کی سوائی یعنی پریکٹس میکس امین پرفیکٹ کام کو یعنی کام سکھاتا ہے یہ دی مطلب دادا ہے سمرا چے یعنی گوڑا ورچوے دا ہمرا شربات خواگی گی مطلب دارا ہے چے سمرا یو کار بار بار کوے ہمرا دستا یا دی گی بیا موسرا 70 نمبر کی سوائی میفر چونس اور ٹیک ہیز ویری فاسٹ ایڈونچر سر منڈاتے ہی اولے پڑے اچھا دے پختو کے ایکسپلینیشن سر ہے یعنی قسمت یہ ترقی تا نہ پرک دی
یعنی کلا چه کمیابی تا نشدیشی بیا زمونگ سارا یعنی سا حادثہ ورتا پیخشی نخپل قسمت یہ یعنی تراکی تا نپرک دی اچھا بیا زمونگ سارا 71 کی سوائی 71 نمبر کی وائی to build castle in the air یعنی خیالی پیلاو بکانا یہ دے مطلب دادائی چی دورز خوبونا لیدل یعنی پہ ہوا کے محلونا جوڑاول مطلب تس سوچونا کول او یہ منسرا یعنی عمال چکم دائی پہ دے باندے عمال نکڑل صرف بس سوچونا کول پہ ہوا کے بنگلے جوڑاول صرف یہ دے دا مطلب دائی پختو کے ایکسپلینیشن یہ دادائی بیاز منسرا 72 کی سوائی as many mouths so many opinions اچھا جتنے منہ اتنی باتیں اچھا یہ دے مطلب دارا سمرا چے خلے ویا ہمرا خبر ویا مطلب دا چے ہر سوک اخپلا اخپلا رایا ورکا ویا منگ وایو تماشیان دا نخی مینز ولی بیاز منگ سر 73 کی سوائیو health is wealth the day would do the یعنی تندرستی ہزار نحمت ہے تندرستی ہزار نحمت ہے یہ دے مطلب دا دے سنٹینس روح صورت اختر اختر دے مطلب دا چھے یعنی روح وے پس صحت بند روح وے ہر سو دیدہ منگو آئیو آواز زاندے او بیا جہان دے بے زمان سر 74 نمبر طرح دی a guilty conscience needs no accusers یعنی چور کی داڑی میں تھنکا ایدے مطلب سدائی ایدے مطلب دادے چی زمان سر یعنی بے زمیرہ کاس لسا دلیل نہ دے پکار یعنی بے زمیرہ کاس گناہ تا گناہ نہ وائی مطلب دادائی چھے تا ہر سمنا نصیت وکڑی ورتا خواہ گناہ تا گناہ نہ وائی بیاز منگ سرا 75 کی سوائی the hills look green when are away یعنی دور کے ڈول سہانے منگ سرا 75 کی سوائی the hills look green when are away یعنی دور کے ڈول سہانے دا پردی کور ساگ ہم خوی مطلب نوے سیز ہسے سڑی تا خواند ورکوی دا زمانگ سر آوی ورس پروربی 75 پورے دا کلیر شوال انشاءاللہ نیکسٹ با مونگ کار کو پنورے ویڈیو